السلام علیکم څنګه مرګ خیر دی اچھا تاسو چې سوچ کړی دی چې تاسو د څومره غنټې ځای کېږي په انستګرام ټیک ټاک او په یوټیوب باندې نو خنه د چې دغه غنټې مونږه استعمال کوو د خپل فائدې لپاره زه خبر کوم د ډیجیټل مارکیټینګ تاسو به دا نوم اوریدلی زی په زم نن سبا په فیسبوک په هر یو پلیټ فارم باندې د دې ډیر زیات ډیماند دی او د دې لپاره ډیر زیات خبرې کیږي نو ما وی چې زم تاسو لپاره په پښتو کې د دې لږ بریف ډسکرپشن درکم دا څه چل دی چې ډیجیټل مارکیټینګ وایي څه ته ډیجیټل مارکیټینګ دې ته وایي چې لکه ته د یو بل کس بزنس دی نو هغه ته سپورټ کې ټیک شو ډیجیټلی سپورټ کې د هغې مارکیټینګ کې او د هغې بدله کې تا ته څه کمیشن ملاویږي د هغې سروسز هم د هغې چې کوم بزنس دی نو هغه هم ښه کېږي او ستا چې کوم سروسز دي ورته نو د هغې هم تا ته خپل د هغې پیمنټ ملاویږي د دې لپاره بیسک سکلز چې دي څه خاص ډګري خو ورته ضرورت نشته خو بیسک سکلز چې دي نو هغه تاسو زده کولی شئ لکه سوشل میډیا مارکیټینګ شو یا سرچ انجن اپټیمایزیشن شو یا کنټنټ کریشن شو ویډیو ایډیټینګ شو او یا ایمیل مارکیټینګ شو دا یو څو سکلز دي چې دا تاسو ته ډیجیټل مارکیټینګ کې په کار به راځي او دا چې تاسو زده کوئ نو تاسو به ښه ایزیلی د یو کس بزنس چې دی هغه تاسو یو داسې حد ته رسولی شئ چې کې تاسو ته به ښه بینیفټس ملاویږي او اونر ته به ښه بینیفټس ملاویږي ټیک شو دې دپاره فری کورسونه تاسو وکړئ که نه نو هغه تاسو په یوټیوب باندې ملاویږي په کورسیرا باندې ملاویږي او اوس ګوګل هم ډېر فری کورسونه راوستي دي نو ستاسو پیسې پې ټک نه لګي خو صرف ستاسو به وخت لګي او وخت چې کوم دی نو هغه به ستاسو قیمتي شي چې تاسو دا فری کورسونه وکړئ او دا ډیجیټل مارکیټینګ خامخا زده کوئ دا د خاص د سټوډنټس لپاره ځکه بینیفیشل دی چې هغوی چونکې د هغوی خپل ورکینګ ډیز وي نو کې دی ښه ښکلی ټایم دې دپاره ویستی شي چې هر ورځ یو غنټه ورته وباسئ نو ستاسو دا سکلز به ودین 6 منث ښه ښکلی امپروو شي زه تاسو ته یو روډ میپ جوړوم چې لکه دا تاسو به څنګه زده کوئ او څومره ټایم به لګي او څه طریقې کار دی دا یو روډ میپ ما جوړ کړی دی دې کې تاسو وګورئ چې لکه دا تاسو دپاره فټ کېږي نو ښه خبره دا ده چې دا تاسو څومره زر اډاپټ کولی شئ نو دا تاسو دپاره به ډېر فایدې لومړنی منث چې دی که نه دا د شپږو میاشتو زه درته روډ میپ جوړوم لومړنۍ میاشت کې تاسو داسې کار وکړئ چې د یوټیوب نه یو بیسکس کورس زده کړئ چې ډیجیټل مارکیټینګ وایي څه ته د هغې بیسکس څه دي د هغې چې کوم فاونډیشن کورسز دي هغه څه دي څه سکلز پکار دي هغه تاسو یو میاشت کې ښه ایزي انډرسټینډ کولی شئ چې یاره موږ ته مخکې تلو لپاره څه کورسونه پکار دي بیا په دویم نمبر منث کې چې دی نو تاسو ته چونکې د سکلز به پته ولګي نو تاسو به کې صرف یو سکل راواخلئ مطلب لکه زه فرض کوم د انسټاګرام مارکیټینګ دغه یو سکل راوالئ او په دغه میاشت کې صرف په دغه یو سکل باندې کار وکړئ چې تاسو به دا هم د ډیجیټل مارکیټینګ مختلف اسپیکټس تاسو ته مو وي نو تاسو ورکې یو سکل راونیسئ او دغه یو باندې به صرف کار وکړئ په هغې باندې ځان ماسټر کړئ دریم نمبر منث کې به تاسو داسې وکړئ چې فری سروسز ورکوئ تاسو به داسې ملګری یار دوست یا کلي کې یا په بازار کې داسې یو دکان به وي چې د هغه چې کوم پروډکټس خرڅوي نو ته هغه ته فری سروسز ورکړه د هغه مارکیټینګ وکړه انسټاګرام باندې هغه ته وایي چې دا زه فری سروسز درکوم یو خو به د هغه هم بزنس ښه شي او ستا به پرې پریکټس هم وشي او چونکې پیمنټ تا ته نه درکوي نو تا نه څه ډیمانډز نشي کولی چې یاره دا ولې ونشو دا ولې وشو صحیح ده نو تاسو فری سروسز ورکوئ د دریمه میاشت باندې څلورمه باندې څه وکړئ چې دا کوم آنلاین پلیټفارمز دي لایک فایبر شو اپ ورک شو یا فریلانسر شو نو په دې باندې تاسو خپل پروفایل جوړ کړئ صحیح ده ښه ښکلي د هغې ګیګس کې درته څه مسله راځي نو بیا تاسو ما ته کمنټس کې ویلی شئ او په هغې باندې ښه ښکلی پروفایل جوړ کړئ په پنځمه میاشت کې تاسو څه وکړئ یو کیس سټډي جوړه کړئ دا تاسو چې کوم فری سروسز ورکړي دي د دې یو کیس سټډي جوړه کړئ او خپل ځان ته چې کوم کلاینټس دي نو هغه چونکې تاسو په دغه کورس کې ویلي ښه طریقې د یوټیوب کې چې کوم تاسو لومړنۍ میاشت کې زده کړي نو د هغې په ذریعه به تاسو خپل کلاینټس ښه ایزیلی پیدا کولی شئ ټایم به لږ لګي دومره ایزي هم نه ده خو لکه مطلب چې ستا ډیډیکیشن وي نو تاسو ښه ایزي تاسو ته کلاینټس ملاوېدی شي ځکه چې د دې ډېر سکوپ دی او هر کس وایي چې لکه اوس بینرز او دغه خو څوک ډېر نه لګي اشتهارات خو ډېر څوک نه چلوي نو هغې ته ښه خبره ده چې یو مارکیټر ورته میلو شي ډیجیټل مارکیټر نو هغه هغې ته ډېر زیاته اسان پروزي ایز کمپیر ټو ادر مارکیټینګ چې کوم طریقې دي صحیح ده دې نه پس د ستاسو چې کوم کیس سټډي مو سبمټ کړه ټیک شو هغه مو جوړه کړه نو هغه په پروفایل باندې ولګوئ یا ځان ته ویب سایټ باندې یو لینډینګ پیج جوړ کړئ هغه ورسره لینک کړئ چې هلته تاسو خپل پوره سروسز چې کوم دي هغه کوم تاسو زده کړي نو هغه تاسو ولیکلی شئ هایلایټ کړئ نو چې کلاینټ سره راځي نو هغه به ستاسو پریویس هسټري ګوري او دی په بیس باندې بیا ستا انټرویو کوي هغوی نو تقریبا چې دا شپږو میاشتو کورس دی او دا تاسو ښه ښکلی زده کولی شئ په یوټیوب نه په نور داسې پلیټفارمز دي کورسیرا باندې دي نو په دې تاسو دا ښه ښکلي زده کولی شئ ټیک شو بل دې کې به تاسو ته فیر راځي چې یاره ما ته خو انګلیش نه راځي نو دا به زه څه کومه یا دا ده چې ما نه به دا نه کېږي دا شی او یا داسې دی چې لکه ما سره سیسټم نشته کمپیوټر نشته نو دا ټول فیرز دي دا چې کله تاسو سټارټ کړئ نو دا فیر به ستاسو ټایم په ټایم ورو ختمېږي ځکه چې ته هغه یو شي کې انوالو شئ نو تا ته به بیا پته ولګي چې دا خو څه فیر نه دا خو جسټ ما ته رکاوټونو بیریرز او هغه چې ته یو ځل دا کار شروع کړي نو تا ته خپله پته ولګي چې لکه تا ته دا چې کوم روډ دی دا به تا ته کلیر کېږي ټایم په ټایم ټیک شو نو دا یو ما چې زه ضروري خبره مې وګڼله ده ځکه چې سټوډنټس ډېر فارغ دي نن سبا او که فرض کړو تاسو بي ایس کې ایډمیشن وماملی اف.Sc والا یا میټریک والا خپل اف.Sc کې ایډمیشن وماملی نو تاسو سره دومره ټایم خو وځي چې تاسو دا څونه سکرولینګ کوئ په موبایل باندې هر ورځ نو د دې نه ښه خبره ده چې یو غنټه تاسو دې سکلز ته ورکوئ سافټ سکلز دي نو دې نه دا غټه فایده به چې ستاسو په پیرنټس باندې به ستاسو چې کوم بوج دي فاینانشل هغه به نه پروزي او دې سره سره به تاسو سټډي سره د بزنس چې کوم اسپیکټس دي هغه تاسو ته پته ولګي چې یار بزنس
بزنس څنګه کیږي. صحیح ده. نو تاسو وګورئ که د چا خوښه شي یاره زه ډیجیټل مارکیټینګ کورس شروع کوم او چاته څه مسله وي نو ماته په کمنټس کې ووایي، زه به ان شاء الله هیلپ کوم. السلام علیکم.